أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. سورة بقرة آیت نمبر 152. دی زینا ذکر کئی خلق با اعتراضونه کئی مختلف قسمه يرول بکئی داعی لپکار دی چې صرف د الله ير زړه کې ساتي او الله یادي نو الله به یاد ساتي او مشکلات باندې صبر کوي د الله تعالی نه دی مدد غواړي موږ پابندي دي کوي نیکان خلک کی دغه بے ادبی دي نه کوي او دا دیو غني چې دا دنیا د امتحان ځای دی ازمایښونو ځای دی دلته دا ګلونو هارونه نه چوری کیږي دا خو د ازمېښت ځای دی کله چې انسان صبر وکړي د الله طرفه ورته بخښنه هم کیږي او شاباشي هم دی د داسې خلکو دپاره اذکرونی نو یاد کئ ما اذکرکم زه به یاد کم تاسو ما یادوئ زه به تاسو یادوم واشکروا لی او شکر وباسئ زما احسان منئ ولا تکفرون او ناشکری مکوئ زما احسان فراموشی مکوئ زما د نعمتونو نسبت بل چاته مکوئ نو د الله نعمتونه یادول الله یادول او د الله شکر ادا کول او ناشکرۍ نه ځان ساتل دا ضروري عملونه دي یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة اے مومنانو امداد حاصل کی په صبر کولو سره او موس کولو سره د الله تعالی نه مدد وغواړئ ایمان در کېشته صبر کوي او موس کوي د الله مدد برازي ولی الله خاص ملګری د صبر ناکو دی ان الله مع الصابرین یقینا الله خاص ملګری د صابرانو دی صبر کوونکو نو د امتحانونو د دنیا تمره سیوا کېدی شي چې مرګ پکې راشي وجلی شي انسان ټوکړي ټوکړي کړي شي بیا به هم څوک دا نه وایي چې ګنې ژوند دې ضایع شو بېکاره لاړ بلکې دا خو ژوندي دي د الله په نسبت باندې چا چې الله دپاره ځان قربان کو دا داسې ده چې دی ژوندی دی ولې عزت والا دی څنګه ژوندی دی مونږ پرې نه پوهېږو کس وجلی شو ساتي وختله الله وایي ژوندي دي د الله په نسبت باندې ژوندي دي رزق ول الله ورکوي مونږ په هغه ژوند نه پوهېږو ځکه چې دا خو وحي سره هغه معلومیږي وحي کې چې څومره ذکر دی بس هغه منو او پس د مرګ نه حالات په عقل خو نه معلومیږي ولا تقولوا اموات تاسو لمن يقتل في سبيل الله اموات دا کسانو په باره کې چې وجل شي د الله په لار کې چې دا مړ دي یعنی دا عبس مړ شول
بل احیاء ولکن لا تشعرون بلکہ ژوندي دي لیکن تاسو په نه پوهیږئ. رستو راشي التویل ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا ګمان مکوئ د الله په لار کې چې کوم کسان وژل شي پاغي باندې دا عبث ندی. اوس دا مسله هر چلا ذهن کې خودل پکار دي هر مؤمن لا اوسدا دی دنیا کې چې ژوند تیرې خامخا امتحانونه برازي. هغه امتحانونو کې ټول نه زیات څه دي خوف یرا د یره امتحان برازي خامخا برازي. یو انسان ته چې مخکې نه پته چې ژوند خو ویل کېږي دي ته چې دې کې دا خبره شته ده نو کله چې یاره پی راشي او د یره ترو ژوند دی وي کله چې لوګي پی راځي او نقصان د مالونو د نفسونو کېږي آمدنو کېږي باغونو د فصلونو کېږي نو دې پریشانه کېږي نه بلکې څه وایي هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. دا خو الله چې موږ سره کوم وعده کړی و او د الله رسول وعده کړی و هغه راورسېدل. تکلیفونه راضی به ولنبلونکم او خامخا ضرور مونږه امتحان بکو پتا سو باندې ازمختونه براولو پتا سو باندې بشیء من الخوف یوسی سره د یرینا ولک سره د یرینا سیرا پتا سو باندې راضی والجوع او د لوګنا ونقص من الاموال او د کمولو د مالونو نا کله پیسې نه کله خوراک لسنی کله به یرو ترو کې ژوند تیر ول انفس یو د کمی د نفسونو نا کله بیمارې بوم لګی نو کله بچی مړ کیږي وثمراتی او کمی د میوونه باغونه دي آمدنی دي پاغي کې امتحانونه براشي نقصان بو کې بزنس وې ټپ شي نو ته وسکه پریشانای وکي انسان وخته برا شو کوي او مخ بډه کوي سر به دیوال لرا خلاصي خوراک به پریږي خلکو سره به خبرې اترې پریږي خودکشی کوشش وکړي نه دا ټول حرام دي بلکې په داسې حالاتو کې وسکي وبشر الصابرین او زیر ورکا صبر کوونکو ته د الله د طرف نه ګډ نیوز دي زیر دې د خوشاله خبرې دي د صبرناکو لپاره. نو صبرناک څوک دي الذين اذا اصابتهم مصيبه اګه سان کله چې ورسېدي تاسو مصیبت هر د زړه خپه کون کې شي دې ته ورسې سم مصیبت څه تکلیف چې زړه خپه شو زړه به پریشان شو قالوا دی وای انا لله وانا الیه راجعون یقینا مونږه د الله یو یقینا مونږ به د الله ته واپس کیدونکو انا لله وانا الیه راجعون مونږ د الله یو الله زمون مالک ته مالک خو خدا خپل څه سره څه کوي بل څوک تاسو ته نشي کولای والله چې څه فیصله کوي بالکل کولی شي او زمون دا یقین دی ایمان دی دغه تکلیفونه به ځای نه دي ولی الله ته واپس کی والله با چرونه را کوي ثوابونه برا کوي خوشاله برا کوي ته دنیا نعمت رانه واغستو جنت کی بهرا کی دا نه غره برا کی کله چې دا کیده دا چې اخر زوزون الله ته به مخامخ کیو کړ دنیا کې اوس همیشه پاتې کېدې نشو
نو چې انسان نشي پاتې کېدای نو نعمتونه وسه همیشه پاتې شي. انسانان د دنیا نزي نو پیسې به نزي، انسانان د دنیا نزي نو خوراکونه به نه ختميږي. انسان ختميږي نو دا نعمتونه څه شي دي؟ نو کله چې د دنیا څخه نعمتونه در نواغز سره شول، څه تکلیفونه رالل، نو تو وای چې انا لله و انا الیه راجعون. والله تعالی به دومره خوشاله شي، بخنه به درته وکي او رحمتونه در باندې را لېږي. عامي مهربانه در باندې هم کوي او خاص مهربانه در باندې هم کوي. صلوات من ربهم ورحمه. دغه رنګي صلوات آفرین او شاباشه در باندې وي او خصفتونه ستا کوي. علامه زجاج رحم الله فرمایي صلوات د الله د طرف نه بخنه ته وي او خصفتونه ته وي. د ملائکو په مخ کې ستا خصفتونه وشي، شاباشه پتا ویل شي، آفرین ویل شي. اولئک علیهم صلوات من ربهم. دا کسان دي دی باندې شاباشه ده د خپل رب د طرف. ورحمت او رحمتون دی واولئک هم المهتدون او هم دی لار مندون کی دی. اوس دلته یو بل مسله ذکر کړي، هغه دا ده صفا او مروه دا دوه غرونه اوس هم لګ لګه سرات دي داغي پاتې دي، نو ټول میدان شوی دی، اډې رکې پاتې دي. صفا او مروه کې د اساف او نایله په نوم باندې بوتان پراته وو. یو نوم اساف صفا باندې او په مروه باندې نایله، دا بوتانو نومونه. دا وی اصل کې یو نارینه او زنانه بدکاری کړي وای ګټه شي وي او څوک وي چې نه هغه چون کې دا غلط کار کړو نو دا هغه په دې یاد کې دلته بوتانی. بهرحال مشرکانو چون کې صفا مروه کې د صاف او نایلا بیا وروسته خلکو له عبادت شروع کړ. یې څه د پاره عبادت د پاره د خلکو عبادت شروع. نو کله چې مسلمانان هغه رالل او د دین نه خبرو چې بوتانو ته په دین کې نشته، او دا خیال یو بازو چې چونکه مشرکان بدل تراتل بوتانو د پاره آیا چې اوس مونږ لتل پکار دیو کني پکار. جواب دا دی چې دا خو د بوتانو زینو، دا خو شعائر الله. بوتان خو هغه خلکو پکې کې خدای نو خدای ختم شو. تاسو په صفا مروه سعی کوي، دا مشرکانو غلط طریقہ راوستي و. صفا او مروه سعی هغه د الله د دین د وجې کیږي، بوتانو د وجې نه. نو دا تاسو جاری ساتئ. ان الصفا والمروه من شعائر الله. یقینا صفا غر او مروه د یادګارونو د دین د الله ندی، د خاص نه خو د دین د الله ندی. ومن حج البيت، نو چا چې حج کو د بیت الله او اعتمر یا عمره کولا، فلا جناح علی نشته دی گناه پد باندې ان یطوف بهما چې سعی کوي د دې دواړو. دلته طواف نه مراد چاپیره چورلیدل نه، څنګه چې خانه کعبه نه چاپیره چورلیدلی طواف، بلکې دلته کې سعی مراد. سعی څنګه کیږي؟ لکه طواف د خانه کعبه نه چاپیره د حجر اسود نه شروع کی او حجر اسود تر ورسیدا یو چکر شي، نو و چکر یې تولې کی. ولیکن صفا او مروه کې داسې نه ده. صفا نه چې شروع کړه مروه ته لاړې نو یو شو، بیا د مروه نه صفا ته نو دوا، بیا د صفا نه مروه ته نو درې. نو دې طریقې سره و چکر یې پوره کی او مروه باندې ختم شي. نو و چکر انسان چې عمره کوي
لاشی اول طواف کی خانہ کعبه نه بیا سعی کی صفا مروه نو نه بعد بیا ټکټ کی لاشی بار عمره پوری شي ومن تطوع خيرا او چا چې خوشاله سره وکړنی کی فإن الله شاکر علیم یقینا الله قدردان د عملونو دی پوه دی الله په لږ عمل باندې ډیر څه ورکوي او الله ته نیتونه معلوم دي نو نیت مطابق اجر ورکوي او دې ځای کې ذکر کوي کوم خلک چې د الله کتاب داغي مسله علم هغه پټاو په دې لعنت ده د الله پاک او د مخلوقات لعنت ده هر انسان له توبې دروازه کلاو ده نو د دې ناکار مليانو توبه به قبليږي کله چې توبه وباسي او خپل عمل اصلاح وکړي او بیان وکړي کوم شی چې کوم مسله پټکړ او اخکار کی وضاحت وکړي الله به توبه قبول کړي روح المعانی تفسیر کی دی علامہ علوسی رحمہ اللہ فرمائے ہدایتون یہود پبارک راغلی خو حکم عام دے یعنی اوسم کم خلق چې د الله د دین مسلې پټي دا لعنتی خلق دے ان الذين يكننا كسان يكتمون چې پټي ما انزلنا من البينات اج را لګلې دي مونږه د ښکار حکمونه والهدى د هدایت خبره من بعد ما بیناه للناس فی الكتاب رسل داغه چې واضح کړي مونږ د خلکو لپاره په کتاب کې بالکل واضحه صفات سترا الله بیان کړی دي دې لپاره چې خلک به دې پوښي او دا مولا راولږي دا مسله پټ کی د خلکو نه نو دا خو د پټولو لپاره نه دا خو واضحه کولو لپاره وا دا خو بیانولو لپاره وا نو چې پټه کړولای کایل عنهم الله دا کسان لعنت کوي په دې باندې الله ويلعنهم اللاعنون لعنت پی وای لعنت وای انکی دی باندې لعنت ملائکه هم لعنت وی ارشي الا الذين تابوا مگر آ کسان چې توبه استلا واسله عمل سم کو اصلاح د خپل عمل خپل عمل نیک یو اصله نیک عمل کو وبینوا او بیان کی وضاحت کی اولئک اتوب علیهم دا کسان توبه قبلهم ددی وانا التواب الرحیم او زه ډیر توبه قبلهم کې او بخښنه کوونکی يم یا ورکوونکی رحم کوونکی يم ان الذين كفروا یقینا آکسان چې کفر کړي دي و ماتو او مړشول وهم کفار پدا سے حال چې کافر دي اولئک علیهم لعنت الله والملائکه والناس اجمعین دا کسان په دی باندې لعنت د الله دی او د ملائکو دی او د ټولو خلکو دنیا ته الله دې پر خو نه را لګلې چې ټوله ژوندۍ تیر کړه تر مرګ پورې په کفر باندې په کفر مړ کیږي ژوند دې بیکار شو کوم مقصد ل چراغلې د الله بندګي غديونه کړلا کفر دیو کو نو لعنتی شو دا کس د الله لعنت دې په ملائکو ټول انسانان خالدین فیها مشبی پاره کې لا یخفف عنهم العذاب سپک بنشي د دین عذاب ولا هم ينظرون او نه بدی تا مهلت ورکړي شي یا نه بدی تا قتل کیږي و الہکم الہ واحد او مددگار ستاسو مددگار یو دی حاجت روا مشکل کشا ستاسو یو دی معبود برحق ستاسو یو معبود برحق لا الہ الا هو الرحمن الرحیم نشتا لائق د عبادت مگر هغه دی عام مهربانه او خاص مهربانه والے دی
دا وإلهكم إله واحد دا مسله د توحید دا داسې مسله ده اول ما يجب اظهاره ولا يجوز كتمانه دا هغه ایک نمبر مسله ده چې د دې بیانول فرض دي لازم دي د دې مسلې پټول دا جایز نه دي نو که چا دا مسله ده الهکم اله واحد پټکړه ډیر لعنتی کی ځکه دا مسله بالکل واضحه ده دا خو د اسمان او د ځمکې نو واضحه ده د ورځې د شپې نه هغه جازونه دا غي بارونه د ځمکه چې تازه کیږي د هر څه معلومه ده چې یو الله دې چې دا ټول کارونه کوي یو رب ان فی خلق السماوات والارض یقینا په پیدایش د اسمانونو او د ځمکو کې واختلاف الليل والنهار او پتلو راتلو د شپې او د ورځې کې والفلک التي تجري في البحر او هغه کشته او جهاز چې چلی په دریاب کې بما ينفع الناس دغ داغه سامانونه چې فائدې ورکړي خلکو ته نن وګوره دا چې جازونه دي هزار د دینه سیوا کنټینر پکې راځي وګوره غټي کنټینر ډکه ډوبېږي نه بما ينفع الناس ټول د خلکو د ضرورت سامانونه دي یو ملک نه بل ملک نه راځي او دا نظام الله روان کړی دا کشتو کې الله څومره رزق خلکو لایخي وما انزل الله من السماء من ماء واغه چې راوري الله د باران اسمان نه وبو یعنی بارانونه فاحيا به الارض تازه کوي په دې سر ازمکه بعد موتها ورستو د اوچوالي داغینا ازمکه مړی یعنی وچی الله ژوندۍ کی تازه کی فصلونه راوخیږي پیدي والا دی بارانو سره دغه فصلونه انسانان خوري هر قسمه زنده سره غي خوري او ژوند الله روان کړی دی وبث فيها من كل دابه ورکړی الله په دې کې هر قسمه زنده سره ازمکه ته وګوره او دې مخلوقات ته پکې وګوره هر قسمه اوسه پورې دومره جدید ټکنالوژي ده شماره نه ده شوی چې څومره قسمه میان دي د سمندرونو کې څومره قسمه مارغان دي حیوانات دي ځنګلونو کې وتصریف الرياح او چلولو د هواګانو کې اړولو راړولو ګرځولو د هواګانو کې او د سیلای کې والسحاب المسخر او غوریزي چې ځوړان دي شوی دي تابع دي بین السماء والارض په منځ د اسمان او د ځمکې کې لآیات لقوم یعقلون هغه خادي کې نخې دي دلیلونه دي دا خلکو لپاره چې عقل نه کار اخلي عقل من خلک عقل استعمالي کوم انسان چې دی کې صحیح طریقې سره غور او فکر وکړي هغه بیا مشرک نه پاتې کیږي ته پته ولګي چې دا صرف یو رب دی چې دا تمره غستا عظیم نظام دا چلی دیو جنا د الله تعالی سره د خدای توب مینا هغه کې هم څوک نه شریک ہے دا هر څه الله کړی دي نو مینا د خدای توب دا هم صرف د الله لپاره دي کې هم د الله سره څوک شریکان جوړ کړه مشرک کیږي ومن الناس يبازي د خلقنا من يتخذ من دون الله هغه څوک دي چې نیوي سوا د الله نه اندادن شریکان حصداران څنګه شریکان دي يحبون من کید دای سرا که حب الله پشان د مینې د الله برابرې کوي په محبت او مابین د خپل معبودانو د الله تعالی او بیا بدی د ارمان کی چې کاش چې موږ د الله سره څوک نه برابرولې د خپل د معبودانو سره بوتانو سره د الله په شامل کې د دې بسمینه د امینه د الله نه قبولي
مینا خو د مؤمنانو ده چې دا غي د الله په محبت کې دا سکلک دي چې په مینا کې الله سره شریکان نه جوړي. خدای ته مینا د الله نه سیوا بل چا سره او په هر حال کې د الله په مینا کې دي. والذین آمنوا او کسان چې ایمان راوړل دي اشد حبا لله ډیر زیات کلک دي په مینا د الله کې. ولو ير الذين ظلموا او څومره بخوي ک پوښه کسان چې ظلم کړي دي ظلم اذ يرون العذاب کله چې ویني عذاب زشي باندې پوښه ان القوه لله جميعا چې کینن طاقت د الله د پاره دی ټول. وان الله شدید العذاب او یقینا الله سخت عذاب ورکون کې دی شدید العذاب. کله چې انسان عبرتونه اخلي او په دې پوښي د عذابونو تذکرونه او دلیلونه چې طاقت حقیقت کې د الله دی بس او الله سخت عذابونه ورکي سخت عذابونو مالک دی نو بیا به انسان ظلم نه کوي شرک به نه کوي او ورسره چې کله دا خبره یاد کی چې کچر تمړ شول نو دانن چې معبودانی نیولې دي او د دې خیال دا دی چې مونږ بخلاصي نو په دې شي چې هغه په کار را نشي بلکې هغه وته بیزاریو کی دغه پیران دغه مرشدان دې شرک او کفر کې دا پیران مرشدان به ته بیزار شي دي مریدانو نه دغه کې مریدان به وي چې کاش مونږ دنیا ته بیا لاړې مونږ بس تاسو نه بیزار شو مرشدان او پیرا لیکن واپسی دنیا ته راتل نشته. اذ تبرأ الذين اتبعوا کله چې بیزار وشیا کسان چې تابعداري شوی دا من الذين اتبعوا دا کسان چې تابعداري کړی دا پیران د مریدان نه بیزار شي مرشدان بیزار شي. ورأوا العذاب او ویني دی عذاب وتقطعت بهم الاسباب او پریکړې شي د دې هغه سببونه خپل ولای پریکړې شي د دې هغه تعلقات ارسو ختم شي. وقال الذين اتبعوا وبوایا کسان چې تابعداري کړي وا لو ان لنا کرتن ارمان چې وي زموږ د پاره دوباره تل دنیا ته واپس وي زموږ دنیا ته فنتبرأ منهم مونږ هم بیزار شو د دینه با بایکاټ کړو کما تبرؤ منا لک چې دې زموږ نه بایکاټو کو بیزار شو. دا مریدان به بیا وي چې دې مشرانو نه مونږ به بیزار شو که دنیا ته لاړ بیا چې تراتلی شي بس دا خبرې وکي افسوسونه وکي لاسونه مروړي لاسونه چکونه لګي یو بل سره جګړې کوي جهنم نه وته نشي. كذلك يريهم الله اعمالهم دغه سي خایدي تعالی عملونه د دې حسرات علیهم افسوسونه په دې باندې دی وجه د قیامت درې درش نمونه دي هغه کې یو نوم دی یوم الحسرت د افسوسونو ورځ ګناګار خلک به افسوسونه کوي. وما هم بخارجين من النار او نبی دی وتون کې د ورنا وکنا عذاب النار الله دې موږ د ورته چانو. أقول قولي هذا استغفر